چې بعض خلک ما لیدلی دي چې کله دوه کسان تجارت شروع کوي او پارتنری کوي نو په دغه ټیم کې دوی د سوره فاتحه پکې وایي، یا کله چې نکاح کوي نو په نکاح کې هم سوره فاتحه وایي، وایي چې کله پکې دا ووایي نو د نکاح کې هم الله برکت ته چې په دې کار کې نو دا خبره صحیح ده که نه. الجواب دې باندې هیڅ دلیل نشتی، هیڅ دلیل په دې باندې په شریعت کې نشتی چې کله دوه کسان تجارت شروع کړي هغوی دې سوره فاتحه وایي. دغه عقد لیکلو وخت کې یا د نکاح عقد چې لیکل کېږي به کې سوره فاتحه، دا په شریعت کې نشتی، بدعت ته دا کار، ځکه چې په دې دلیل نشتی. بلکې زموږ په دې ملکونو کې یو دا طریقه ده، دا موليان هم کوي، ما ډېر موليان لیدلي دي او بعض هغه په کې مخته چې هغه ځان ته پکې لا دعوه دا کوي چې موږ د قرآن او حدیث په لار روانو. په هر څه کې تابعداري د دین د مشرانو پکار ده. ځکه ګوره امام مالک رحمه الله وایي کومه خبره چې د صحابه کرامو په وخت کې دین و هغه نه نوم دین دی، کومه خبره چې د هغوی په وخت کې دین نه و هغه نه نوم دین نه دی. دا تجارتونه هغوی نه دي کړي، دا افتتاح د تجارتونو د دوکانونو د کاروبار هغوی نه ده کړي. دا طریقه ما لیدلې زموږ په دې ملکونو کې، دا ډېره مشهوره طریقه ده. مولوي صاحب بره وغواړي او بل او بل او بیا ټول لاس اوچت کړي دوا کوي، کله چې هغه دغه کټ کوي هغه پړی غوندې کټ کوي نو مولوي صاحب لاس اوچت کړي ټولو سره لاس اوچت کړي. دا اجتماعي دوا په دې ځای کې دا خو سلفو نه ده کړي. دغه ټیم کې که سړی عام داسې یو دعا وکړي او هر سړی خپله یو دغه وکړي لکه و مبارک شه الله دې پکې برکت واچي، و مبارک شه الله دې پکې برکت واچي، دا جدا خبره ده. خو هر سړی راځي و مبارکي وکړي خپل یو دعا کوي، خو داسې د دې اهتمام کول چې هغې له خاص مولیان راغوښته او هغوی بیا لاسونه اوچت کړي او هغوی دعا کوي، نو د سلفو په وخت کې نه و. لکه یو کار د سلفو په وخت کې شوی دی او هغه تجارت شروع کول، هغوی تجارتونه نه دي کړي، کړي دي کاروبارونه یې شروع کړي او هغوی زموږ نه زیات حرسناکو په دین باندې. موږ خو د هغوی نه زیات حرسناک نه یو کړی، نو هغوی ولې داسې کار نه دی کړی چې څوک راولي او هغه دغه ټیم کې ورته دعاګانې وغواړي؟ او خصوصا په هغه ټیم کې غټ غټ اولیاء الله موجود دي، لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم شتي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې لاړ ابوبکر صدیق دی، عمر بن خطاب دی، عثمان دی رضی الله عنهم، نور غټ صحابه کرام دي. یو پکې راولې چې دعا دل وغواړي، نو د دې نه دا واضح شو چې دا د هغوی طریقه دا د هغوی طریقه نه وه. اوس که چېرته کله نا کله داسې وشي بې د اهتمامه، بې د اهتمام هغه جدا خبره، خو زموږ په ملکونو کې د دې اهتمام کېږي که نه؟ لیدلی مې چېرته مولوي صاحب دی دپاره. زه به یوه خبره وکړمه په دې ما نه د موریانو طبقه یا نور چې کوم ملګري دا به نه خفه کېږي. زموږ په دې ملکونو کې د پاک و هند او خواږ افغانستان او دغه ملکونه په دې کې دا یو څو کارونه یعنی بعضو موریانو خصوصا د هغوی سره علم نه وي دقې ته ډډه لګولې او دې د لاسه د عوامو دا مطلب شي چې یاره دا مولوي صاحب او د مولا جو دقه کاري نور د ده سه کار نه وي. نکاح ته به پروتي، نکاح به پړاوي، وایي که پیسې لري بیا به ستا ابتتاګانو ته پروتي، بیا به ستا جنازو ته پروتي او بیا به ستا دپاره دعاګانې غواړي. څلور کار او ځکه ډېر خلک بیا په ټولو باندې دا ګمر کوي ما پسې هم داسې کسان راشي هغه په لاره کې لکه طریقې د خبرې ته څه کوي که ته دا کار مال که ته داسې دا کار وکړي نو هغه چې کوم هغوی هغه یو نقشه جوړه کړې ده د خلکو دا مطلب شي چې ټول داسې دي نو بس. اوس دغه مولوي صاحب ته که ته دا ووایې چې دا کار خو نشتی په شریعت کې دا ته چې کې وایي نشتی خو دا دی چې دینه بغیر خېټه ساتلو هم ګران دي که نه، ځکه چې دی دوا له ورشي خو دوا کې ورته سپوټ زیړو میلاوېږي که نه. بس د هغې دپاره به دی لګیا یو ځای کې به ذلیله کېږي او بل ځای کې به ذلیله کېږي او صرف د یو څو مټیانو دپاره د یو څو روپو دپاره او دا سړی عمر له دقې شي او پلانې حاجي صاحب
او پلانه جسم او پلانه جسم محترم او پلانه جسم محترم دقه حسابانو حسابانو د کته برکیو دغه خلاف خبره نشي کوله. دا حقیقت دی. نو الت کته چاته د مو چیر د طریقې نشتی د زی په زی دواګانی کوله او د مولای صاحب د تک د نشتی شریعت کې ول تاغو مونږ دې ته مجبورې تا ته دا مو چې سید د په دین کې نشته خو مونږ بس کو مونږ بس کو. نو چې دوی په الله یقین نه نو بیا به د عوامو په الله باندې یقین څنګه جوړ شي؟ نو عالم دې دپاره نه دی چې دی به صرف تا له ابتداګانې کوي او تا له به دا کوي. د عالم به په معاشره کې یو مقام او دا په دې کې غټ کردار دی. د عالم په خپله دی د عالم په خپله دی کې غټ کردار دی. نو الله دې رحم وکړي او الله دې چرته مونږ له د هغه کار توفیق نه راکوي چې د هغې د لاسه د خلکو په نظر کې اسلام یا مسلمانان یا علما کمزور ښکاره شي. الغرض دغه ټیم کې سوره فاتحه ویل د کله چې کاروبار شروع کوي یا د نکاح په ټیم کې دا نه دي ثابت شي.